أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تدين الواندي آياتنا مبارك الله تعالى جل شانه عم نواله دا طلاق دا رجوع دا عدت تفصيلي بيان اكو چونك دا طلاق بمنزل مرگ ده چالا طلاق ورکنو گویا اغد ملک او بیا دا رجوع چه کم دي دا بمنزل حیات ته واپس رجوع خاون اکلا خدتا گویا جن پیدا شو دا مرگ او دا حیات دا مجازی دي دغشان پا جهاد کے چې دا اللہ پیار کے سوک جان ور کی نو ظاہراً خدا مرگ کاری ہو حقیقتاً دا شہادت پا شکل کی دا حیات او جن دی لیکن اللہ شہید تا جکم دی جن دی وی او اللہ فرمائے چې تاسو شہیدانو تا مو آئے نو گویا اس پدی آیاتونو کی چې څنګه مخکې د دنیاوي او معاشرتي لحاظ سره د مرګ او د حیات مجازن بیان د طلاق او رجوع په شکل کې وشو نو دې آیاتونو کې الله تعالی د جهاد ترغیب ورکوي چرا په جهاد کې دا جان قربانول دا مرګ نه دی بلکې دا حقیقت کې شهادت دا جن او حیات دی نو الله تعالی بطور عبرت دی امت تا د یو قریبی امت چې بنی اسرائیل دی د هغه بنی اسرائیلو د یو واقعی ذکر الله دلته په دې لومبنی آیت کې کوي د جهاد کې د ترغیب ورکول لپاره چېرې یو سړی وایي چې جهاد ته لاړم زه به مړ شم د مرد یرې نه جهاد ته نه ځي جهاد کې حصه نه اخلي نو الله وته بطور عبرت د هغې خلکو د مرګ یو واقعه ذکر کوي د ابن عباس رضی الله تعالی عنه نه مفسرینو دا روایت کړی دی چېرا په دې بنو اسرائیلو کې یو علاقه ده چې هغې ته دا وردان ویلی شي چې دا د واسط علاقې سره خوا کې یو علاقه ده په دغه ښار کې وي په زرګونو خلک اوسېدل دلته الله د هغې ځکه کوچ الوفو الوف چې کم دي دا روي په زرګونو ته ویلی شي او دغه تعداد کې بیا اختلاف دی چې دا بعضې وایي چې دا 4000 وو بعضې وایي چې دا 10000 وو بعضې 30000 یادی او بعضې فرمایي چې ابتدا کې دا خلک چې کله د دې خپل وطن کې اوسېدل نو دوی باندې وبائی امراض راغې طاعون بیماری پر راله نو د هغه طاعون د بیمارۍ د یرې نه دغې خلکو کې بعضې خلکو د هغه علاقې نه ووتل او بعضې پاتې شو نو چې کم خلک پاتې شو نو پاکې بعضې خلک مړه شو او لږ پکې جمدي پاتې شو کم خلک چې وتلي وو هغه ټول جندي بیا واپس روغ رمټ رال نو دغه دی کې چې کم دا کم خلک پاتې شوي وو پای کې څه کم مړه شو څه پاتې وو هغه لږ غوندې خلک چې کم جندي وو نو هغې دا خبره وکړه بیا چرا دا کم خلک چې بهر تللي وو دا ډېر هوښیار خلک وو ګوره د مرګ نه بچ شوه
آئندہ داسې حالات بیا رالو نو بیا به چې کوم دی مونږ هم ټول د دې وطن نه وځو. نو دغه دی کې لومبني په دې کې سلور کسا سلور دره کسان پکې مړه شو. آئندہ کال اتفاقا بیا دغه طاعون بیماری رالا وبا بیا خوره شولا. اوس دغه دی کې وایي چې دغه دی کې اوس د دې آبادی دیر زره وه بادی وی چې لس زره وه. دا ټول چې کوم دی د خپل علاقې نه ووتل د یو دوو غرونو درمیان یو واده کې هلته اوس قیام وکړو هلته اوسېدل. چې کله دوی هغه واده کې خپلې خیمې ولګولې او هلته ورته هوا ښکلې ملو شوله نو الله تعالی چې کوم دی دوه فرشتې راولېږلې. یو فرشته بره ولاړه وه یو لاندې او دې خلکو ته یې آواز وکړو چې موتو مړه شئ. به دغه خلک په دغه آواز سره ټول مړه شو. چې ټول خلک مړه شو بیا خلکو ته پته ولګېده ګیر چاپېره خلکو ته شرا هغه کم خلک چې بهر تللي وو د کلي نه هغه ټول پلانکې وعدې کې مړه دي. کسان تقریبا لس زره یا دیر زره دي. اوس د هغې د کفن او دفن تدفین کول ډېر ګران کار وو چې دا به څنګه اوس دفن کوو. نو دې ته چې کوم دی یو بار یا دیوال تی وخه چرا کفن دفن خو ګران دی او بدل ته دې پرادی په دې واده کې او یو دیوال یې وته وهو چرا سه درنده وغیرہ وته خواله نه راځي موده تیره شوله. تر دې چې د دې بدن نه وخې لاړې اډوکي پاتې شو اډوکي زاړه شو یو بل نه جدا شو جوړ نه. ډېره موده پس په دغه لاره باندې ده دغه زمانی یو پیغمبر چې دغه نوم حزقیل علیه السلام یادیږي هغه تیرېده. چې کله هغه د دې خلکو دا اډوکي ولیدله حیران شو پریشان شو. الله ورته د دې خلکو وحی باره کې واقعه بیان کړه. نو هغه الله ته سوال وکړو چې الله دا ستا بندګانو ناپوه دوی دوباره بیا ژوندي کړي. نو الله هغه ته حکم وکړو چې ښه ده ته دې اډوکو ته آواز وکړه چې اے خوارو وارو یا زارو اډوکو الله تاسو ته د راغونډېدو حکم کوي. اغا پیغمبر آواز اغا اڈوکو تو کو اللہ پا حکم سرا اغا اڈوکی خلق پل جوڑ ترال او دا اڈوکو ڈانچا جوڑا شولا. بیا وطا اللہ وحی رو لے گلا چی دوی تا آوازو کا چی اے اڈوکو وخا چی کم دی زان باندی واچوے دا اللہ پا حکم سرا اغا دا غشان آوازو کو پا اغا اڈوکو باندی وخا رالا. بیا وطا اللہ وحی رو لے گلا چی دوی تا او آیا چی دا اللہ پا حکم باندی ادرے گئے یعنی روح پکې دوباره راغې. دا پیغمبر په وینا باندې همدغه شان د الله د دې په بدن کې روح راوست او دی ودرېدل جمدی شو. دغه دی کې دا ټول چې کله جمدی شو نو بې اختیار د خلینو سبحانک لا اله الا انت دا الفاظ هم ووتل. او بیا دوی چې کوم دی خپل وطن ته واپس هغه خپل علاقې ته مرال. او دا خلک چې کوم دی دی بچی کله کمی جامع واچولی نو هغه بالکل زول کفن شکل به اختیارو کوئی دا پہچانو چې دا خلق چې کم دی حقیقی مړ شیو. نو الله دغه دی کې بطور واقعا دا هغه خلقو د پاره هم او زمونږ د پاره هم یو عبرت او نصیحت واقع الله بیانی چې د مرگ نه یو سړی تیخ تکیا نو د مرگ نه تیخ تکول نشته. مرگ الله هر چاله مقرر کړی دی. کله چې یو انسان پیدا کیږي او د دې د مور په خېټه کې بچی روغ جوړ شي او روح چې پکې کله واچول کیږي نو دغه دی کې فرشته الله ته فرمایي چې الله د ده پاره څه ولیکم. نو باقاعده وله څلور خبرې ولیکلی شي چې هغه چې کوم دی خوراک دی هغه جون دی هغه چې کوم دی نیکبختی ده بدبختی ده دا ټولې خبرې هغه ټیم کې ولیکلی شي هغه عمر او هغه وقت د ولیکلی شي چې دی به دومره عمر تیری. لهذا دا خبره الله مخکې نه زموږ دپاره مقرر کړې ده چې دا ستاسو د مرګ ټیم به دا وي. که هغه بیا هر قسمه اسباب راځي خو د مرګ نه یو سړی یو ګنټه یو سیکنډ مخکې رستو کیدی نشي. لکل اجل لکل امت اجل اذا جاء اجلهم لا يستخلو ساعتا ولا يستقدمون. دا هر چا رب الله نیټه مقرر کړې ده.
دا غنیټی نه انسان یو منټ یا دو منټه رستو کیږي نه. البته دلته د تعاون او د وبا باره کې حدیث باره کې د الله پیغمبر فرمای چې کله تاسو ته د یو علاقې باره کې متعلق دا خبر راغی چې دلته وبا خوره ده، نو تاسو هغه علاقې ته مزه کم خلک چې هلته نیې نو هلته مزه، او چې کم خلک هلته یې نو تاسو د هلته نه به روزه هم د هغه علاقې نه تیښته ام کوي ام هلته اوسیږي. ویا په دې کې د الله پیغمبر د طرف نه دا مونږ ته هدایت ملو شو چې کوم ځای کې وبا وي نو هغه وبا دی ته خلق دی نه ځي چې کوم خلق ته بهر وي، او چې کوم خلق پکې اوسیږي نو هغې دې د مرد د یارې نه هلته نه تیښته نه کوي. په دې کې ډېر حکمتونه دي. یو خدا چې یو سړی چې کوم دی فرق د هغه چې تاسو دې ځای ته مزې، نو دې کې دا حکمت دی که یو سړی خپل هغه طبي عمر هغه قریب شوی وي او دې هغه وطن ته راغی نو خلک به څه وایي او دې هلته مړ شو، ویره که دې تللی نه وي نو دې به مړ شوی نه وي. لهذا د خلکو عقیدې کې تذبذب راځي، نو چې کوم خلک ته بهر دي هغه وله مزه، او چې کوم خلک هلته دي نو کفره که د دې دپاره الله په دغه بیمارۍ کې مرګ مقرر کړی وي وي دا مرګ د شهادت دی، او کیدی شي دغه بیمارۍ نه الله دوی لا نجات عمر کی صحت عمر کی. لہذا ددید پارا کہ پدا کا علاقہ کی وبا رالا پاک وبا کی دی مرشو ندا دا شہادت مرگ دی، او کو صحت و در آگی بس اللہ پہ رحم و کرم کو، او ان سکتا دا خلق دی باہر ام نوزی دا وطن نا کفرک دا خلق دا وطن نا باہر روزی او نور علاقو تلارشی او اغا جراسیم دوی چی کم دی زان سرا روڑی نور علاقو کی باغ جراسیم خوارشی نور تب تکلیف ملوشی. دا اللہ پیغمبر دا ہدایات تھی چې په داسې علاقو کې تاسو چې کوم بهر یې ورځې ما او چې کوم اے پکې نو هغه ته بهر مروځې. ګویا مرد لپاره الله هغه خپل ټیم مقرر کړی دی. الله فرمای الم تر الی الذین خرجوا، اے زما حبیبه آیت ته نه وینې هغه خلق. ګویا دا واقعه په زرګونو کال مخکې تیر شوې ده، خو لیکن الله خپل پیغمبر ته چې آیت ته نه وینې وی الله پیغمبر اوس هغه واقعیا په سترګو باندې څنګه ویني. یو علما فرمایي چې دلته ترا دا د روایت نه وتی دی، یو روایت چې کوم دی کتو ته ویل شي د سترګو، او یو روایت ته قلبي دی د زړه دی چلته معنی علم تعلم آیت ام تا ته معلومه نه ده. د هغې خلقو واقعا وی دا واقعا دومره مشهوره ده او دومره په تواتر سره دا خبره خوره شوې ده چې د دې واقع یقین کیدل هر چا ته ښکاره. ذکر الله علم تر الی الذین، اے زما حبیبه آیات ته نوینه هغه خلق یا تا ته معلومه نه ده هغه د هغه خلقو واقعه خرجو من دیارهم چې هغې اوتل د خپل کورونو نه د وطن نه وهم الوف، او دغه خلق او په زرګونو باندې تعداد یو حضر الموت د یری د مرګ نه کوی د یری د مرګ نه دغه خلق خپل وطن پریښودل او لاړ، او چې کله دوی د مرد یری نه هغه خپل وطن پریښودو نو فقال لهم الله موتو، پس بیا الله اویل دوی ته مړ شه. د فرشتو په ژبه باندې الله دوی ته دا آواز غیبی ورکو چې تاسو مړ شه، ثم احیاهم، او بیا الله دوی ژوندی کړل د خپل پیغمبر په دعا سره. او دلته یو اعتراض دام دی چې پرد د قیامت کافران به دا وایي چې ربنا امتنا اثنتین و احییتنا اثنتین، یا الله تا مونږ دوه مرګ را کړی دي او دوه ژوند را کړی دي. کوئی یو مرګ هغه دی چې یو انسان د نطفې په شکل کې وي، نطفه بې جانه ده، بیا چې کله بچی جوړ شي د مور په رحم کې او را پیدا د مور ولادت وشي بچی پیدا شي نو دا یو ژوند شو. بیا دې خپل هغه طبي عمر چې کم دی لس کاله پنځوس کاله شپېته کاله پوره کی او د مرګ پیاله اوس کی، یو دا مرګ شو، یو د نطفې هغه مرګ او یا دا طبي عمر مرګ شو. بیا پرد د قیامت به الله بیا دا ټول بندگان جمدی کوي، نو دوه ژوندونه او دوه مرګ قرآن کې ذکر دي. او دلته په دې خلکو باندې درې مرګ رال او درې ژوند به دې د پاره شي. نو بیا علما دا هغې یو جواب دا کوي، یو خو الله چې کم دوی دا مرګ ورکړو دلته
نو دا د دې تیبي مرګ نو تیبي هغه خپل عمر پوره نو دا به تورې سزا تا اون د بیماری نه دوی تخت تی ته وکړه نو به تورې سزا الله دوی باندې د مرګ هغه حالات تاریک کړل. او بیا الله تعالی چې کوم دې د خپل پیغمبر هغه عظمت خلقو تخکار کوي چې الله بیا د خپل پیغمبر په دعا سره دوی بیا دوباره جمدی کړل. چې کله بیا هغه خپل تیبي عمر پوره شو نو هغه خپل هغه تیبي عمر باندې بیا دوی وفات شو. نو دا دې دپاره چې کوم دا درېم مرګ دی نو دا به طور سزا دغه یو مرګ و. او د بل جمدی کیدل دا د الله د پیغمبر په دعا وسره چې الله خپل پیغمبر ته ډېر لوی شان او مرتبه ورکړي وي. ان الله لذو فضل علی الناس بشک الله تعالی خامخا خاون د فضل دی په خلقو باندې. په دغه خلقو یې دا فضل وکړو چې هغې دوباره جمدی کړل او هغې ته د خپل قدرت نښې وښودلې. او بلکې دا په دې کې هغې خلقو ته پاره ام تنبیه خبرداری دی چې څوک دوباره جمدی کېدونه انکار کوي نو الله ورته د خپل قدرت نښې وښودلې چې زه په دې قادر یم. څنګه مې چې دا خلق جمدی کړل دوباره دغه شان تاسو هم بیا پر ورځ د قیامت دوباره جمدی کولی شم. نو الله دوی باندې دغه فضل وکړو چې دوی له بل جن ورکړو. او په موږ خلقو باندې دا فضل دی چې موږ ته د عبرت دپاره دغه خلقو واقعا بیان کړه چرا مر نه غورې تیښته نشته مر دپاره ټیم مقرر دی په خپل ټیم به راځي. لہذا البته دا شته چې د بیمارو کې تدابیر او خپل چې کوم احتیاطي خبرې وي هغه ضروري دي و لیکن چې کوم هدایات د اسلام مطابقی پاغې به عمل کول پکار. والله ولکن اکثر الناس لا یشکرون بیا هم خلک چې کوم دي زیات شکر نه ادا کوي. کوئی الله تعالی د سابقه قومونو خلقو دا حالات مونږ ته بیان کړل او بیا مونږ ته په جون کې الله تعالی هم داسې حالات وښودل په مونږ هم چې کوم دي قسمه قسم عذابونه راوستل زلزلې رالې طوفانونه رال سیلابونه رال کرونا بیماری رالا. خو بیا هم چې کوم دي خلق د دې نه چې کوم دي عبرت نه اخلي هم هغه شان د ګناه میدان کې منډې دي توبه څوک نه وباسي د بل حق نه ورکوي دروغ وینا څوک پرېږدي نه غلط کارونه څوک پرېږدي نه دوکې ملاوړ څوک پرېږدي نه. نو الله ولکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن زیاتر خلق بیا هم د الله شکر نه ادا کوي چې الله ورته دنیا کې دا هر څه وښودل. او بیا هم چې کوم دي دوی د خپل هغه برائی نه ځان نه بچ کوي او خپل عادتونه خراب نه پرېږدي. اوس الله په دې آیت مبارک ورپسې د جهاد خبره کوي. دلته د جهاد لپاره الله ترغیب راکړه چې جهاد باندې جهاد نه ریږې ما چرا زه جهاد ته لاړم زه به جهاد کې مل شمه. بلکې دا امر خو بغیر جهاد هم راځي نو که جهاد کې مل شوې نو شهادت به ته ملو شي او آئنده جون به دې د خوشحالو او د راحتو نه شي. نو الله وقاتلوا فی سبیل الله تاسو قتال او جهاد کوئ د الله په لار کې. دلته مفسرین حضرات یو واقعا هم بطور عبرت بیانی خالد بن ولید دلا عنه چې دا غل لقب سیف الله چې کله اسلام قبول کو نو اسلامی عمر چې دا غ سمره هغه ټول هغه په جهادونو کې تیر کړو. په هر غزوه کې په هر جنگ کې دا غ شریکتیا وا او کافران به وجل په خپل هم چې کم دی با غشیراتل او تورو گزارونو براتل. ولیکن هغه په دغه غزواتو کې شهید نشو. کله چې دی بیمار شو نو کور والے رو بلل چرا زما دا پیغام خلقو ته ورسوي. هغه خلک چې د جهاد نه تیښته کوي بزدلی اختیاری او په بزدلی کې آرام غواړي نو هغې ته دا پیغام زما ورسوي چې خالد بن ولید په اسلامي عمر کې په بشماره جنګونو کې حصہ واغستله د بدن یو اندام به داسې نو د هغه چې په هغې کې د غشي د تورې او د تیرونو چې کوم دي زخمونه نو بدن کې هر ځای کې که مخ و که سر و که لاس و که پی وې که خیټه شاوه هر اندام کې د لاس برابر د سپک برابر ځای داسې نو چې پای کې به د غشي یا د تورې گزار هغه نخه هغه زخم بنو. نو هغه دا پیغام پرېږدي چې زما بدن ټول په زخمونو باندې په تورو باندې په غشو لګېدلی دی خو زما مرګ هلته مقرر نو زما مرګ اوس دلته په بسترې باندې دی او د مرګ پیاله په بستره باندې ما ته اوس ملاویږي. لہذا د جهاد نه یریږې ما جهاد چې کوم دی دا
پدی کی حیات تے پدی کی دا اسلام بقا دا تا دین بقا دا پدی کی خپل مال او جان قربان وے وقاتلو فی سبیل اللہ قتال کوے دا اللہ پلار کے پبیا والمو پوہا شے چ ان اللہ سمیع علیم بشک اللہ ساسو ہر خبر اوری او علیم ساسو پنیت باندے خبر دے ساسو دا اقوال و افعال نہ خبر دے لہذا کتا سو جہاد کی سوا غسلا جہاد کم چ کم دی خپل جان قربان کو اللہ بتا دلا تو شہادت مرد بدر کی او دا اخرت جنب د خوشحال وشی او کتا سو جہاد نہ تیخ تو کلا بزدلی میں اختیار اکڑا او دا مرنا تیخ تک اول غوانے نو اللہ پدی خبر دے لہذا اللہ نے تاسو اس دے کے پٹے دینے شے بدے پورے دے علم تر الی الذین آیت نبینی یا تا ندری دلی اغا خلق یا تا تا معلوم ندا داغی خلق واقعا خرجو چی اوت الاغوی من دیارہم دخبل کوروننا وهم الوف او اغی پزرگونو کیو تقریبا لس ذرا یا دیر ذرا حضر الموت دا یری دا مرگنا تاون بیماری پر آغلے و داغی دا مرن دی او تخت دل دخبل وطننا والوطن پری خودو نفقال لهم اللہ موتو پس اللہ اوی الاغوی تا موتو مرشے ثم احیاهم او بیا اللہ اغوی جم دکل دخبل پیغمبر پر دعا سرا ان اللہ بشک اللہ تعالی لزو خامخا خاون دے فضل دا فضل علی الناس پا خلق باندے ولیکن اکثر الناس لیکن اکثر خلق لا یشکرون شکر نہ ادا کی وقاتلو فی سبیل اللہ او جہاد کوئی دا اللہ پلار کے وعلمو او پوہشے ان اللہ بشک اللہ تعالی سمیعن خوریدن کے دے علیمن او خوب و ازاد دے علم تر الی اللذین آیا اے زمان حبیبا تاند دلی اغا خلق یا تا تا معلوم ندا دا اغی خلق واقعا بلکہ معلوم ندا خرجو چی اغی اوتل من دیارہم دخبل کوروننا وهم الوف او اغیو پزرگونو کی حضر الموت دا یری دا مرگنا فقال لهم اللہ پس اوائل اغویتا اللہ تعالی موتو مرشے ثم احیاهم بیا اللہ اغوی جم دکل تقبل پیغمبر پا دعا پا برکت باندے ان اللہ بشک اللہ تعالی لزو خامخا قاون فضل دا فضل دے علی الناس پا خلقو باندے ولیکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر او زیاد خلق شکر نہ ادا کی وقاتلو او جہاد کوئے فی سبیل اللہ دا اللہ پلار کے وعلمو او پوہشے ان اللہ چی بشک اللہ تعالی سمیعن خوریدن کی دے علیمن اخب و یزاد دے